شلون عمره بعد؟ انا صدام حسين الجمهوريه. شلون احوالك انت؟ شلون ربعك زينين ان شاء الله؟ ايه عافيه. يقواكم الله يا ملګرو. دا ویډیو هغه په سوشل میډیا باندې ډیر زیات گردش کوي او پکې ویل کیږي چې صدام حسین هغه ژوندې دی وغه په خپل وای چې زه ژوندې ملکه تاسو کو ګورئ نو د دې دای و ویډیو نه بلکې درې سلور ویډیو هغه راغلی دی وغه چلیږي. که تاسو ګورئ نن سبا چې لکه کم حالات روان دي فلسطین کې روان دي، دیني لوا مسلمانان په نور ملکونو باندې روان دي، نو کچری نن صدام حسین هغه ژوندې وي نو داسې قسمه تکلیف به مسلمانانو ته نه وي. ځکه که تاسو د هغې کم سټرګل وګورئ په هغه چې په مصر او په دې ځګونو کې کم حالات شوي وو، په هراق او په دېو کې د امریکې خلاف چې کم ولاړ و، دیني لوا مسلمانانو کم سپورټ چې کړی و، هغه چا نه پټ فنا هغه نه دي. خو دغه نوی کم خبر په دې کې څه حقیقت خو ماته ښکاري نه، ځکه د هغې کومه پانسي چې د هغه په ښکاره باندې شوې وه. نو کم اخبار کې هم راغلی دی، د اخبار تصویر به هم تاسو هغه کتی شئ او په دې اخبار کې هم ورکړلی چې ایا صدام حسین ژوندی دی. خو دا که تاسو نن سبا وګورئ مختلف قسمه ایډیټنګ او داسې قسمه پیک ویډیوګانې هغه جوړیږي، نو دا هم هغه رنګ یې جوړه شوې ده. نو دغه لنډ شان معلوماتو تاسو سره هم شریک کول انشاءالله. بلې ویډیو کې ملاوي. الله حافظ.